و سلامونو مو هر کلای کوم زرو هلالی زیم او تاسو له شمشاد راډیو تلویزیون څخه تاو د باسون وړاندې کوم. بریټانیا وای چې موږ په افغانستان کې د جګړې مخالف یو د هیڅ چا طرفداري نه کوو. هر هغه څوک چې د اسلامي امارت پر وړاندې وسلوال مخالفت کوي موږ مخالف یو، او نه چاته په خپل هیواد کې د اجازه ورکوو چې د افغانستان د موجوده واکمنۍ پر وړاندې وسلوال مخالفت ته خلک واڅوي. بل خوا له دې وړاندې امریکې، بریتانی او فرانسې مخکې هم دا خبره کړې وه چې موږ په افغانستان کې د هیڅ وسلوال مخالفت ملاتړ نه کوو او نه چاته اجازه ورکوو. د نن شپې باس مو د بریتانیې مخالفت د په افغانستان کې له جګړې سره په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي. هر یو سیاسي او نظامي کارپوه ښاغلی یوسف امین ځاځی، بل میلمه هم راسره سیاسي او نظامي کارپوه ښاغلی عبدالمتین احمدخیل، هوامدار از پخوانه جهادی شخصیت ښاغلی محمد صابر صادقی. تاسو ته ښه راغلاست، وایم بخیر راغلاست پروګرام ته. صادقی صاحب، تاسو په افغانستان کې د جګړې په اړه څه وایاست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سرکیخوا علیزی صاحب، تاسو ته قدرمن ور ځاځی صاحب ته نور میلمان نور رانه هېر شو، او د تخنیکي همکاران او د افغانستان ځورېدلي ملت ته خپلې نیکې هیلې سلامونه وړاندې کوم. اجازه راکړئ چې د وخت په د دې فرصت په ګټې اخیستلو دپاره د هرات زلزله ځپلې خلکو ته د خدای نه شهداو ته جنت الفردوس او زخمیانو ته د خدای نه شفا راوغواړم، او د هغې وارثینو ته د خدای صبر ور په برخه کړي. او ډېره غټه یو پیخه وه او ډېرې قربانیانو اخیستې دي. دا د الله یو امتحان دی. الله پاک موږ د دې ټولو امتحانونو نه بریالی وساتي. 50 کال کېږي چې موږ په دې سره اور افغانستان ځورېدلې ملت په دې اور باندې سوځي. په تېرو تقریبا 45 یا 45 کالو کې چې دا جنګ تر ننه پورې دوام لري، ډېرې قربانیانې موږ اخیستې دي. صادقی صاحب لوی لاسته راوړنې په افغانستان کې د جګړې څه شی دي چې هغه کولی شي د یو لوی میراث په ډول یاد کړو؟ متاسفانه داسې یو لاسته راوړنه چې موږ اوس په هغه باندې افتخار وکړو، یا په هغه باندې ملت ته یو هېواد ته نړیوالو پر مخ پرانیزو داسې یو شی خو علاقه لرو. خو همدغه وه چې موږ ستر شوروي د وخت پخوانی اتحاد جماعي شوروي مات کړی دی. لوی لوی تاوانونه چې موږ ته له جګړې څخه رارسېدلي په دغه 50 کلو کې څه شی دي چې هغه تاسو یاد کړئ؟ دا یو بریالیتوب و د افغانستان ملت ته، د افغانستان خلکو ته، او دا جهاد هم چې ګټلی دی همدغه مظلوم بیچاره ملت ګټلی. متاسفانه ستا د خبرې په ځواب زه به دا ووایم چې بلې، ډېر غټ تاوانونه هم دې ملت ته رسېدلی چې د بریالیتوب نه وروسته کورنۍ جګړې، د کابل جنګ، د کابل ښار ورانېدل، دا یو واقعیت دی. د دې نه زر نه سترګې پټولی شم نه. داسې یو سړی زه وینم چې تا جرأت وکړي، د دې نه به سترګې پټي. راځو دې خبرو ته چې قدر ته وایم چې اشتباهات نه دی شوی. دا خو لویه جفا اسلام سره او د افغانستان ملت سره دی. خیانتونه هر چا کړی، که چپي دی، که راستي دی، که ښه دی، که بد دی. خو زه وایم د دې تکرار یا د دې دوام په نورې کومې ناخوالو سره به موږ مخامخ کوي. زه وایم چې راځي اوس هم وخت دی، اوس هم کوم فرصت چې دی لاسته راغلی دی دغې نه ګټه واخلو. تاسو خپل جهاد کړی، په جګړې کې عملا دخیل واست، تر هر چا تاسو د جګړې په زیان او په تاوانونو خبرې کولی سئ. د یو پخواني جهادي شخصیت په ډول هغه څوک چې جګړه کوي، هغوی ته څه وایاست تاسو؟ خپل هېوادوالو ته، دنیا ته چلنج ورکوم، او دا ما ستا د رسانې نه ستا د څنګ کې وویلی وو، اوس هم تکرارم چې یو سړی په ټول افغانستان کې د نر غوندې د پیدا شي، په ما باندې د یوې مرمۍ د یوې رفۍ دعوا وکړي، زه به راځم خپل هېواد ته، د هغې ځواب دویم او هغې ته تیار یم.
زده تا دا وایم چې هر څوک د افغانستان په جنگ په دوام کې خپل ګټې لټوي، په افغانستان کې وسلهوالې جګړې جنگ غواړي، په افغانستان کې نورې ځورېدلې کولېدلې دا ملت ته غواړي چې نورو په یو بل خواته په یو ناخوالې ویسي. دا خلک نه د افغانستان نه د دې ملت نه د اسلام سره تعلق ساتي. زه وایم ستونزې به وي، کېدای شي د سیاسیونو په نامه د هر څوک چې هر ځای کې پروت دی مشکلات لري، که عمارت ورسره لري که دنیا سره لري، خو زه لیکلی در کوم چې دا مشکلات دا ناخوالې دا ستونزې والله ما په وار وار ویلي دي چې که د توپک په جوبې نه حل د قلم د لارې نه د جوبې د لارې نه دا حل کېدونکی دی او دا حل مومي. رادی شي کینی د خبرې د اترې دروازې دي خلاصې دي، کینی دا مشکلات خپلې ستونزې دي حل کړي. که چیرې هر څوک دوام ورکوي نو دا د افغانستان د خلکو او د اسلام سره جفا. جګړه غوښتونکو ته څه پیغام لرې؟ څنګه نوموي دا څوک چې جګړه غواړي؟ کابل کې چې ستا څنګ کې ناست وم، ما هم دا خبره کړې ده چې اقالي صاحب سره مخامخ ورسره ملاقات درلودې، ما ورته ویلي دي، ملاقاته ته مې ویلي دي، ذبیح الله مجاهد ټولو ته مې ویلي دي، اوس بیا تکرارو هېڅ امکان د دې نشته چې د مذاکراتو مفاهمې صادقانه یو غټ لویه جرګه ونه غوښتل شي. د افغانان چپي او راستي هر خلک چې دي چې په کوم ځای کې پروت دی، که په د افغانستان ته د مظلوم ملت سړی سوزېږي راغون نه شي، یو لاره د پیدا نه کړي. په خدای مې دې قسم وي چې خدای ناخواسته خدای ناخواسته 200 کاله د نورم دوام وکړي، دا جګړه به همداسې دوام کوي، دا به جګړه روانه وي او په دې د دې به تاوان دغه مظلوم ملت ورکوي. څوک چې جګړه غواړي، تاسو جګړه غوښتونکو ته کوم لقب ورکوئ؟ خو هر سړی په خپل تاریخ باندې یو لقب وایي، خو زه دومره ویلی شم چې هر څوک چې دی که مسلمان دی په افغانستان یې زړه سوزي، که طالبان اوس په حکومت کې دی، هغه لارې چارې دې ولټوي چې په هغې کې د اسلام د افغانستان د خلکو خیر وي. د افغانستان خیر په دې کې دی چې واقعا د یو لویه جرګه راوغوښتل شي، په دې باندې د خلکو هغه لویه جرګه د دایره شي، په افغانستان په لارو چارو باندې یو لاره. صادقي صاحب مشخص جګړه غوښتونکو ته کوم لقب ورکوئ؟ یو هغه خلک دي چې نن سبا خپلو ګټې دپاره د شخصي ګټې دپاره د لارې د جنګ په لارو چارو باندې، یو هغه خلک دي چې غواړي چې داسې یو حکومت دې راشي چې په هغې کې ټول اقوام ځان وویني. هغه حکومت اوس هم زه درته وایم په کابل کې نشته، په کابل کې اوس هم داسې یو قومي حکومت حاکم دی چې په هغې کې هغه نور اقوام ځای پکې نه لري. زه جنګ طرفدار نه یم، جنګ نه غواړم. هغه کسانو ته چې اوس جنګېږي یا د جنګ په لټه کې دی، زه ورته نه کافر وایم، نه مشرک وایم، نه خاین وایم. دا هغه خلک دي چې د افغانستان په خیر او په صلاح باندې نه پوهېږي، خپله ګټې لټوي. زه دومره ویلی شم چې هر څوک د جنګ په لټونکي دي، له سره کتنه وکړي، راده شي د میز د مذاکرې د تفاهم د لارې نه دا مشکلات حل کړي. محمد خیل صاحب، تاسو د برټانیې د دغه وروستۍ خبرې په اړه څه باور لرئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. علیزاده صاحب سلام تاسو ته، زازای صاحب ته، صادق یار ته، تاسو تخنیکی همکارانو ته او د افغانستان غیور ملت ته. وعلیکم السلام. ګورئ، کوم دلایل چې باعث دې سوي چې برټانیا داسې یو نظر ورکړي، دې ته کتل پکار دي، ځکه قبلا برټانوي عسکر به په تیارو کې راتلل افغانستان ته بدون له ټکټه بدون له ویزې نه، راسن به تلل هلمند ته. څنګه اوس معذرت غواړي چې دغه څلور بندیان دلته خوشي سوي دي، هغوی د افغانستان شرعي قوانین نقض کړي دي، مونږ معذرت غواړو؟ دا ډېر یو لوی تغییر دا یو ډېر لوی علیزاده صاحب تغییر ده. دا په دې معنا ده چې انګلستان هم د افغانستان ارضي تمامیت او د افغانستان قوانینو ته احترام شروع کړي، یعنی دا قبلا نه وه. دلایل دا دي چې یو زه دا درته تشریح کړم، له هغه وخت نه چې امریکا د اشغال دپاره افغانستان ته راغله سره له متحدینو، دته یو تعداد کوردینات استخباراتي د همسایګانو لخوا ورکول کېده چې په پای کې
وز دوی ټول پوسو چې هغه کوردیناتونه غلط و چې شی و هغه کوردینات چنن غلط مثال پاکستان و ورته کله افغانان تروریست معرفي کړه کله به ورته ویلې چې په تاسو حمله کوي کله به ویلې امریکا په خطر کې ده کله به ویلې انګلیس په خطر کې ده دغه کوردیناتونه کوم چې پاکستان ورکول د استخباراتي دا غلط ثابت شو دوی څومره وخت دغه ډول کوردینات ورکړه تقریبا دو جنگو کې دا کوردیناتونه ورکړه په یو جنگ کې د اټوم چیختن سو په بل جنگ کې د خپل ډیر قرضونه خلاص کړ خو په نړیوال بل دغه مر قدرت سره په دې نه پیدل چې دغه ډول کوردینات دوی دغه مر وخت ومنل خو ګورې د پاکستان له اوان د تاسیس نه د انګلیس او د امریکا د ستراتیژي ګټو ملګری پات سوی نو ځکه د دوی دوه مخه سیاست وروسته اوس کې دوی تصابت چې موږ شل کاله دلته 2400 نفر یا 800 نفر هم رسو دلته سرمایه غر قسوی دلته پیسې وروسته اوس په دې نتیجه رسیدلې دي چې نه د موږ د غر اتاک هم غلط و او بیرته د په ده سوالات د موږ تک هم غلط و بل اشتباه به د پاکستان پر وړاندې څه ډول جبران کی جبران کړی دا اوس پاکستان چې څومره چیغې وهي امریکا او انګلیس ته چې دلته جنګونه دي د افغانستان مواجه دي هغوی هېڅ غوږ پرې نه کوي بله خبره دا ده چې خپل امریکا هم یو تعداد کجرویگان او قلدریگان وکړي لنډغریگان وکړي چې دلته په سوریه او په عراق کې په افغانستان کې بعضې اهداف خپلو ناتو ملګرو ته غلط ثابت کړل ځکه چې ویلې صدام حسین له بینه بیا هم درغلی چې هلته د سجمي وسله ده هغه ثابته نه شوه په افغانستان کې چې راغله ویل دلته د 11 سپتمبر دښمنان جای په جای شوي چې دلته نه وه نو یو قسم خپله د ناتو متحدین د امریکا په وړاندې په هغه اعتبار کې اوس نه دي چې کوم په 2000 کال کې وه ضمناً خپله امریکا کې درې غږ راجېږي متناقضه یو جمهوري خواهان یو شی وایي دیموکراتان بل شی وایي عام وګړي چې کانګرس ډله ده هغه بل شی وایي یعنې د امریکا دغه تګ و راتګ افغانستان ته ډېرې ناخوالې خپل په منځو کې وزېږولې یو اړخ دا چې پاکستان غلط کوردینات ورکوو تاسو ویل چې اوس برټانیې خپل هغه اشتباه درکړي چې حقیقت هغسې نه و دلته دا دواړه خواوې یوې خواته دلته افغانستان چې کوم تاوان کړی په دغه جنګونو کې د دې تاوان به څوک ورکوي اوس داسې ده لیزای صاحب چې تاسو ګورئ په دې دوه کالو کې نړۍ ډېر کوشش کوي چې د افغانستان د رسمیت پېژندنې هغه مراحل ټکني کړي د دې لپاره که چېرته د افغانستان لاس د خپلې څوکۍ ته رسېږي په ملګرو ملتو کې هلته به غږ د اقداماتو پورته کوي دا واضح حقیقت ده کله چې یو هېواد خپله وایي چې ما اشتباه کړې ده یا ما شل کاله د خلک وژلي دي یا خپله د انګلیسانو هغه تاسو ولیده که نه د شاهي کورنۍ چې ویلې ما لکه شطرنج دانې خلک له بینه وایي دوی مکلف دي چې اقدامات وچي او دا اقدامات کم نه دي نو ځکه دوی کوشش کوي چې ورو ورو تعامل ته مثبت تعامل ته دا لاره غوره کړي ترڅو د هغه غرامات مخه ونیسي چې د اما صادقي صاحب وایي چې څوک چې جګړه کوي دلایل لري دی ویل چې په اشتباه کې دی باید خپل اشتباه بیرته واخلي او موجوده واکمني وایي ټول واک انحصار کړی ګورې زه د صادقي صاحب سره په دې نظر کې هماهنګ نه یم د هغه شخصي نظر ده ټول جنګونه چې په افغانستان کې سوي دي هغوی یو شرعي جواز ځانته درلوده لکه د روسانو په وخت کې چې مجاهدین پاکستان ته لاړل او راجیک سو ویلې چې دلته روسان د اشغال دپاره راغلي دي او دوی په مقابل کې جهاد وکړه همداسې چې کله امریکایان راغلي و دوی د اشغال دپاره راغلي و نور مجاهدین مخته راجیک سو چې دوی د موږ وطن اشغال کړی زه اوس نه پوهېږم چې دغه ګروپونه چې کله له اسرائیل نه کومک غواړي کله له هغه نه تر اوسه پورې شرعي هغه باندې نه پوهېږي چې د مسلمان د وژلې دپاره د کافر نه سلاح اخیستل شرعي اشتباه کړې ده که قصدن غواړي جګړې ته لاره وره کړي ګورئ دغه جنګ زه په دوه هغه تقسیم واضح درته وایم د افغانستان خلک دې پوه شي یو هغه کسان جنګ کوي چې په افغانستان کې د هغوی په قراردادونو کې میلیاردونه ډالر اخیستي دي اوس په خارج کې د دوی کاروبار ده دوی غواړي چې بیا یو زمینه مساعده سي چې دوی سره یو کومک وسي یو نارې وهي سوري وایي چې داسې دا وسه صرف جنګ د څوکۍ دپاره د تجارت دپاره او د ژبې او د قوم دپاره ده وطن چیرته ده بیا دوی خو تاسو ولیدل په همدغه وخت کې چې د اوس کوم کسان چې مخالفت کې قرار لري یا کوم لوی سیاسیون چې د هغوی مخالف دي اوس خو دوی یو شرعي سبغه وړاندې کوي چې زه په دغه شرایطو باندې جنګ کومه
افغانستان کې شرعي نظام نشته، افغانستان کې اشغال ده، افغانستان کې ټول قوانین چې دي کفري دي، لکه ټي ټي پي چې پاکستان سره جنگ کوي. خو داسې یو صبغه چېرته دوی وړاندې صادق یار صاحب وړاندې کولی شي، د دوی نور ملګري وړاندې کولی شي، وړاندې کوي زموږ په دغه دلایلو باندې او په دغه حجت باندې جنگ کوو. هغه غیر دا ده چې زه د ژبې دپاره جنگ کوم، زه د قوم دپاره جنگ کوم، زه د څوکۍ دپاره جنگ کوم، او زه د سرمایه دپاره جنگ کوم. نور شرعي صبغه نه شي. علیزاده صاحب، د برېټانیا نه ملاتړ څنګه تعریفوي؟ د برېټانیا اوس په دې باندې پوسټ وه چې څو دلایل دوی خپله ولیدل. یو دا دلایل چې په افغانستان کې خالي بانکونه پرېښودل او هیڅ نوه راکړه وکړه تجارتي نه وه، و دغه مدیریت څه کله چې دوی نارې وهلې په نړیوالو سټیجو کې چې افغانستان به د یو ناورین سره مخامخ شي، هغه ونه سوه. کله چې د افغانستان ټوله سرمایه کنګل سوه په امریکا کې، ولې دا مدیریت څه نړۍ دې ته لیواله سوه چې نه، دلته دا کسان ترورستان نه وه، دا د افغانستان اصلي خلک دي. او دوی ورو ورو وتوانېدل چې ډېر لوی لوی پروژې ته هغه کې خلکو ته دوی نسو کولی. د صادق یار صاحب ما سره هماهنګ وي چې په ټول د 20 کالو کې 20% داخلي بودجه دوی تامین کړي. یو بل د خپل د اردو د پولیسو او د دولتي معاشات 30 هېوادو او امریکا ورکول. واک انحصار ده که ټول دخیل دي په واک کې؟ ګورې اوس کې زه خپله هم وظیفه نه لرم نه کوم هغه یم، خو زه عام تحلیل خپل کوم. په سرپرسته اداره کې مانا دا ورکوي چې زه دلته توظیف شوی یم، زه دلته دغه ځایونه وساتم. زما وظیفه دا ده چې دا سرپرستي مانا یې خپله همدغه ده. که چېرته یو دوامداره حکومت او یو دایمي حکومت راشي، بیا موږ دا ګیله ترې کولی شو چې تاسو واک ټول نیولی ده او دا باید ټول افغانان ته تقسیم شي. اما شمول ده که نه ده موجوده واکمنی؟ ما تاسو ته وویل چې دغه اداره چې ده دا محافظتي اداره ده چې په هر ځای کې توظیف شوي دي، صرف د چوکیدار وظیفه لري. او که چېرته دایمي اداره منځته راغله، هغه وخت کې بیا زه، صادق یار صاحب، زازای صاحب چیغې وهو چې وروره ولې داسې کار ده، ولې واک هغه سوی ده، موږ افغانان یو. اوس کې ټول ځای کې دغه اصول دي چې کله یو اداره منځته راځي، خپل معذف کسان په اداراتو کې جای په جای کېږدي. صادقي صاحب، یو دلیل د جګړې همدغه ده چې ځینې جګړه غواړي. خو ګورې دا خو اصولي خبره نه ده. یو تعداد جګړه غواړي چې ماته څوکۍ راکړه، داسې جګړه غواړي که نه؟ که چېرته یو نفر جګړه غواړي چې ماته څوکۍ راکړه، بیا د شرعي لارې ورته وسنجوي چې کوم آیا حدود جاري نه دي ته جنګ کوې، خو ته خو بیا د یو شرعي نظام په مقابل کې جګې ته باغي یې. وروره ته کولی شې د ډیپلوماتیکو الزلو له لارې، د دې خبره د لویې جرګې له لارې نه، د کله چې دایمي حکومت افغانستان ته راغی، تا ته چا واک در نه کړ. اول خو ته اهلیت لرې که نه لرې؟ زه خو په 20 کلن وخت کې مې ولیدل چې دوی فقط خپل جیبونه هغه کول، که هغه مجاهدین وه، که هغه دا نور ګروپونه وه، که هغه له امریکا راغلي وه. نو ته خو هغه کسان دلته چې راولې، زه مخالف یم، عام خلک یې مخالف دي. هو که چېرته ته غواړې چې آګاه خلک، کارفام خلک، دانا خلک، نیکنام خلک په اډانه د دولت کې نه، بالکل زه هم د تا سره هماهنګ یم. ولې ته ما ته غلم مراوله، زه نور د غله زه نه پرېږدم په دې وطن کې. ما غوندې 40 میلیونه انسانان وایي که موږ پرې نه ږدې جنګ کوو. باغي ته اوس جنګ کوې، که چېرته مړ شوې ته څه هغه لرې چې مثال ته به جنت ته ځې که به دوزخ ته ځې؟ باغي په مقابل کې څه ډول اقدام باید وسي؟ باغي په مقابل کې لکه څوک چې د یو شرعي نظام په مقابل کې راجګي کې، باغي ده د هغه مرګ مباح ده. درنو لیدونکو دمه لرو. بیا هم خیر الاس زازای صاحب، ولی یو شمیر د جګړې خبرې کوي په افغانستان کې؟ مننه علیزه صاحب، تاسې ته، محمد خیل صاحب ته، صادقي صاحب ته، او همداسې د تاسې ټولو د تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو ته یې نیک هیلې او احترامات وړاندې کوم. ګورې، جګړه بیا خصوصا په د 21مې پیړۍ کې چې یو څوک ځان ته انسان وای، بشر وای، د انسانیت او د بشریت د پاره د کار کوي، د هیواد د آبادۍ د پاره کار کوي، نو دلته خو عقل ده، منطق ده، دلته خو لیاقت ده، استعداد ده، دلته خو لطف و مهربانی و شفقت ده. باید را ده شي کیدنی خبرې ده وکړي. څوک چې نه راځي او جګړه کوي، دوی دغه مسایل نه لري؟ نه، څوک چې نه راځي او جګړه کوي، ما درته وویلي چې بعضې وخت داسې ده چې جګړې ته ولې سړی اړ کیږي،
ولی اړ کیږي کله چې ناسته وشي ناسته د چی شي پاره کیږي ناسته که شخصي غوښتنو پاره کیږي دا مونږ ته د منلو وړ نه دي په چی شي کې روانې دي په چا دیانو کې روانې دي ناسته د بشر دپاره کیږي د انسان دپاره کیږي د دیواد دپاره کیږي د دیواد بقا دپاره کیږي بلاخره دا ټول بشریت د اشرف مخلوقات دپاره دغو پاره ناسته کیږي چې راځي دغته د څنګه خدمت وکړو نه چې مړی کو نن چې کوم څوک جګړه کوي دوی د وطن دپاره حق غواړي که د ځان 15 کاله جګړه د وطن دپاره نه ده شوې 15 کاله جګړه د تنظیمو د قدرت د چوکیو د شخصي ګټو د تنظیمي ګټو د قومي ګټو پره شوې ده 15 کاله دغه جګړه او تمویل کوونکي هم بهرني وو دا چې مخکې محمدي صاحب وویلي چې دوی هلته د هغه نه اسرایلو نه وسلې اخلي دوی عادت شوي دي محمدي صاحب دوی ته وسله چې هر څوک ورکي بیا خپل عادي هم په خرڅوي خور مور هم په خرڅوي نو دا وسله ورکي او دا وشول وطن یې په خرڅ کړو وطن یې په خرڅ کړو چا یې وه ځینه وسله واخیسته په چا بل ځینه ګټه مغو ته ورسېده او دوی د څو کاله لږ 45 کاله لږ ماړه ماړه شول وره قمندانان شول حاجیان شول مارشالان شول وره پوه شوې تاوان چا ولیده تاوان ولس تاوان ولس ولس نه ته نه تاوان ولس ګوره ما ارزښتونو تاوان ولیدو حتی ما دین ته تاوان ورسېدو حتی ما قرآن ته تاوان ورسېدو ما اسلام ته تاوان ورسېدو ولې یو مسلمان احتیاجېږي کفر ته ځي دغه نه مهاجرتونه کوي هلته اولادونه ګوري چې چېرته تربیه کیږي په څه رقم تربیه کیږي دا ډېر لوی تاوان دی دا انساني تاوان دی دغه نه جبران کیدونکی ده عزت تو خپل په وطن کې ته ځې مهاجر کیږي په دبي دې وي په لختې دې وي سبلته دې غورځي هلته دې غورځي په پیسو دې اخلي فجار در باندې کوي سازمانونه دي چې په لاس کې دې اخلي فکر دې ده ای دونه لوی خیانت په افغانستان کې چا نه ده کړی عامل هغه څوک دي چې دوی ونه شوی کولی چې په صفت افغان په صفت انسانان په صفت د هغو خپلو منځو کې کینی او خبره حل کړي یعنی زه نه هغه ته قمندانان ویلی شم نه مشران ویلی شم نه رهبران ویلی شم نه هغه ته زه افغانان ویلی شم ځکه دا اوس دغه د مونږ تاسې ناست یو ولې تاسې جګړه وکړم خو خبرې به کوو که نه منطق به وایو جرګه به کینو مشران به کینو همداسې ده که نه مشران کینو وایي حق غواړم په واک کې باید شریک شم حق دې ګورې واک د څه شي پاره دی واک د خدماتو دپاره دی واک چې دغه وطن ته څوک کار وکړي د هغه دپاره دی واک دې هغه پاره ده چې خوشتپی کانال جوړ کړي دی دغه چې کارونه وکړي واک دې دغه پاره ده چې ور تونل جوړ کړي سالنګ واک دې دې پاره ده چې تاسې پروژې تطبیق کړي واک دې دې پاره چې چور و نه کړي رشوت و نه خوري فکر دې ده جیبونه ډک نه کړي دې دې پاره واک ده خدمات مزدوري ده د ولس مزدوري کوي و دغه طالبان ورونه چې دلته دي دا خو ما نوکر دي دا خو دغه ولس نوکر دي دغه د وطن نوکر دي زه مالیه ورکوم د معاش اخلي فکر ده که چیرې واک د مسؤلیت په ډول چا ته ورکړل چې دغه نن چې دوی واک غواړي دوی به واک ته تسلیم سي و بي غواړي ګوره دغه د خلک چې څوک واک غواړي دلته تاریخ لري که چیرې مسؤلیت ور لغاړي سي دي واک للاري بې ایمانی نو خو زه همدغه ته وایم چې دوی ګوره اول خو دلته یو سازمان و دلته خو واک تعریف دا ده چې همیشه د امتیاز په ډول چا ته ورکړل سوی که چیرې دا واک داسې شي چې ما ته مسؤلیت راکړل شي چې ته باید د وطن په آبادۍ کې مسؤلیت ادا کړې دغه خلک چې نن جګړه کوي آیا دوی به دې ته قایل سي چې واک واخلي اول د توبه وباسي فکر که چیرې مسؤلیت سي دوی نه اول د توبه وباسي بیا به وظیفې ورکړو اول د وی چې ما بد کړی مردومه کوشتم چور کدیم چپاول کدیم سالنګ پراندیم فکر دې دغه خبرې دې وکی که چیرې امتیاز نه مسؤلیت منی وای چې آزموده را آزمودن خطاس 45 کاله دوی خپل امتحان ورکو خلاص شو ختم شو بس هیڅ څوک دې نه غواړي ورځ خپل هغه هر شی چې وي مه خپل کارونه دې کوه ځازی صاحب ولې باید برېټانیا فرانسه امریکا وادار سي چې مونږ ته ووایي چې مونږ د جګړې طرفدار توانایي نه درلود نه دغه ځای کې به زه خپل د اول خو زه د انګلیسانو نه غربیانو نه هیله مې دا ده چې ورونه عزیزانو تاسې هم توبه وباسي ځکه 45 کلنه جګړه تاسې تمویل کړې ده دوی تمویل کړې ده همدغه چې نن وایي
څالوري بنديان یو ته خوش کړل پوه شوې اوس وایي چې مونږ چاته نه دا اشتباه تاسو کړی ده اشتباه دا منل دی اشتباه دی یعنی اقرار باید وکړي نور تمویل کوونکی چاته بل انګلیسه انګریزه دغه مسای د اصلاح کا د ډیورن د ګور نه راجک کا د ډیورن ته دی وایي چې ورادل د څه بد کړی دی د چک جک دی ویلی دی د دغو خلکو د دغو لسونو په سینه باندې دی دغه تار ولی کش کړی دی دغه دی ولی کش کړی دی اصلاح شي خدای ته وګوري اصلاح شي بشریت ته فکر وکړي انسانیت ته فکر وکړي مونږ د دې تمه ترنه لرو او که دا کارونه کوي وروره په دغو شان د مونږ غلطي کو او دښمن باید مونږ زمينه دې ته مسایت کړي وای چې بیرونیان وای چې مونږ جګړې طرفدار نه یو که خپله دغه سي جوړ شوی وای نه مونږ خپل منځو کې ناست وای مونږ خپل باید کینو مونږ خپل خبري وکړو فکر دې دا خبري خبري دې چا سره کوي مثال ته خو اجنډا دې ته خبر وخه چې ته د خبره څه فرق کوي وای یا دوه درې څلور پنځه صحیح ده دا معلومه که به راځه خبره وکړه خبر معلوم دي څو مسایل دي دی ولس حق وړ وطن آزاد او په واکه شراکت نو دا خو زم غواړم زه خو هم د غریب او بیچاره او چې ټول افغانان دي قومونه دي چې ونه ځوريږي زه هم حق غواړم دوی هم غواړي دغه شی نه وروره ما خو دوی چې دیم تان شوی دي دا بلند منزلونه دا قصرونه دا ډالرې دا قبرونه ته ګوره ته یو خبر هغه دغه دوی چې وایي چې کمونست ډاکټر نجیب قبرې وګوره او ته ماته دوی بنگله راته وخیا مجاهد کبیر قبرونه وګوره په میلیونونو میلیونونه ډالرو فکر دې خدای شي غواړي تپې وګوره فکر دې دا مارشال خو راغله استفاده وکړه یو سازمان یې جوړ کړو چې هغه سازمان موږ خراسان بزرګوالو دا یو سازمان و دا سازمان لاړو اوس ختم شو دا ختم شو وسلې هم لاړې هر شی لاړه ختم شو پګیر شو لاړه او دا خپل نسلونه هم خراب کړل خپل ځوانان هم خراب کړل د خپل ځوان ما ولا قسم ته خورم ډېر پخوا مې ویلي دي چې خلکو ظلم مه کوئ چې دغه ځوانان بیا داسې ظلم زده کوي اما دوی وایي چې په دغه رقم چې مونږ امارات غواړي دا د تسلیمي په معنا ده دا بېترامي امارات هم خپل مکلفیتونه باید ادا کړي امارات هم تر اوسه پورې داسې نه ده چې امارات دا پوه شي چې دا وطن د ټولو وطن ده لکه چې محمد خیل صاحب ویلي دا سرپرسته اداره ده مونږ دی حوال کې هم امرخیل صاحب محمد خیل صاحب بخښنه غواړم مونږ ویلې چې تر څو چې دوی نظم جوړ کړي د دغې ساتنه وکړي د تمامیت ارزي او د ټولو دلته حاکم شي یعنې حاکمیت راولي نظم راولي تر هغه پورې د کار د دوی منطقي ده اوس ملایانو ته مونږ وایو چې ملایانو وروڼو هغه اشتباه مه کوئ برېټانیا باید څه وکړي د دغه خبرې پر وړاندې چې کړې ده ټوله نړۍ په دغه باید تعهد ورکړي افغانانو ته چې د افغانستان پر خلاف د دې هیواد پر خلاف نه چاته وسلې ورکوي نه حمایت یې وکړي نه کوم هیواد پرېږدي ما خو درته وایي چې اول پاکستان اصلاح کړي که چېرې ته رښتا سه تاسو ښه نیت لري او د ډیورنډ مسله دلته مونږ ته حل کړي د ډیورنډ دما خاوره ده او هلته افغانان دي افغانانو ته واک ورکړي اختیار ورکړي چې خپلو منځو کې کینې د خپل مړی ژمدی وکړي خپله تصمیم ونیسي هلته به دې بیا تا ومنم هلته به بیا زه تا ومنم چې ریښتونې ته د ما د بقا دپاره او د ما د هیواد دپاره تخته یې او بشري حقوق نه نغزوې وسلې تا ورکړلې ګوره پنځه څلوېښت کاله خلقیان پرچمیان مجاهدین جمهوریت طالب د کونډې یتیمان د خدای دپاره زه خو یو نر مې په افغانستان کې پیدا نه کړو چې دغه ته تاسو ډوډۍ ورکړي سرپناه ورکړي یو نر دا د هغه ایرات د پیښې د زلزلې زه به وګورم نر به وګورم چې دلته کورونه ورته جوړ کړي بچیانو ته یې مکتبونه کولونه کورونه مدرسې ډوډۍ هر شی ورکړي د اردو د منصوبینو د امنیتي ادارو منصوبینو حقوق ول نه ورکوي تقاعد ول نه ورکوي څه هغه ده مثال د خلکو د نجونو مکتب تحصیل او دا کار ولې حق نه ورکوي راته ووایه که نه وزیر راته ووایه دلیل راته ووایه صحیح یعنې دا ګوره اوس که چېرته د ما خبرې وانه اورېدلی شي بخښنه غواړم زه خو چیغې وایم چې خبره وانه اورېدلی شه دلته بیا توپک ته هغه کیږي خلک مجبوره کیږي یعنی که چېرته مونږ ناستې وکړو د خلکو حقوق ورکړو د ادباو حقوق ورکړو د دوی ته احترام وکړو درناوی وکړو کار ورته وکړو جګړه نشته درنو لیدونکو دا ملرو
بیا هم خیر الله صادقی صاحب یو سوال چې تاسو ته راجو کیږي دا به د ډیرو په ذهن کې وي له تاسو توقع د دې نه کیده چې باید له افغانستان څخه بهر ولاړ سي ولې ولاړاست ډیره ښه خبره ده مطرح کړه زه اوس هم خلکو سره یم ځینې مشکلاتونه مکتب زما د بچو دا یو ستونزه وه او زه امارات هم چلم چې وخت مېږي مرد شي نر شي یوه داسې تشه په ما پیدا کړي چې هغه د اسلام او د منافع ملي په ضد وي ما خدا روزه دا د دې معنا نه ده چې زه د هېواد نه وتلی یم د دیندار دراسه یا د کوم د مرد څخه ستونزې له کوم مشکل ده افغانستان زما هېواد دی په هر حالت کې زه ورسره پاتې شوم پاتې کېږم ان شاء الله چې په لږ وخت کې چې خلکو ته واضح شي ستاسو د تاک دلیل مکتب د نه امنیتي وضعیت صرف دا د زما د بچو دا د مسله مهمه او ما استاد یې مېز نه د نورو امیدونو هم ویلو چې زما د زوی زما د بچو تعلیم ماته ډېر مهم دا زمینه په ډېر چغې مې وویلې دوه کاله مې چغې وویلې چې متاسفانه دروازې پر ننه پورې م بندې که چیرې دا داسې پاتې کېږي ماته د منلو وړ دی هر حالت باندې زازه سه محترم ته زدیر سخت احترام لرم خدای شاهد دی بی بی ولی په یو شی باندې ورسره زما خوب نه یم چې کومه تراخه خبرې کومه خبرې چې هیوادوال دی یو بل نه لرې کوي مناسبه زه نه ګورم کیدی شی هغې ته به مناسبه وي لکه څه دا نورې ګورې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په زمانه کې یو سړی خراته ویل به په در د نوړت په پیغمبر صلی الله علیه وسلم راو تر وې څه دی ویل وای داسې نو ویل وای ویل دا داسې وای وای دا خو سیم خر دی وای نه د اسلام د شریعت له خوانه دا اجازه پاتې نشته ځکه چې ستاسو جوړه په دې هم ته چې سبا په نور خلکو باندې زین راځي چې دا هغه خبر نه نه چې دا نه خاصه یو ورو ته پکېږي هغه نه به پیری شو د دې تراخه خبرونه والله چې په نسر مې ښکلا دا نه خوالي اندغه احساساتي و اندغه یعنی زه پوهېږم چې دې په زړه باندې ډېر سخت درد لري ما هم دي زه په خپله داسې درد لرم ما د خدای په خدای قسم دا ته شاهد یې نو چې ما دغه رهبرانو ته څه شی ویلي دي اوس هم وایم پروا یې هم والا کله خو زه وایم که لږ حفاظت مراعت شي د ژبې دا به ښه خبرې وي دازای صاحب پوچ الفاظ وایي مه کاروئ هغه صادقي صاحب ډېر احترام درته کوم راباندې ګران یې ډېر زیات خو بیا زه درته وایم که چېرته دوی واقعیا انسانان وایي که دوی افغانان وای او خلک نیو وژلی چوری نه وای کړی چپاول نه وای کړی ما بو په آیسته یو سیاسي مخالف د تیلی و ډیر احترامانه بدنه مګم خائن او مجرم او قاتل ته چپاولګر ته پودر فروش ته نو نور زه څه ووایم زړه مې چاود شو نه ده ولس هم په خدای زړه شو نو یوه خبره خو دې ورکېږي صادقي صاحب پوه شوې یوه خبره خو دې ورکېږي چې لږه سخت هم ورته وایو مانا نه مهرباني صادقي صاحب زه دا سره نوی نسل په سمې کې ماته خو زه وایم چې پرېږې دې چې کومه کړې دی هغې الله ته معلومه ده هېواد ته دې معلوم دی زما ولس ته دې هم معلوم دی نه به الله وبخښي نه به دا هېواد ولې بخښي دا زما تنده خوله دا زما تنده جبه زه مناسبه نه بولم کېدی شي خیر دا فقط دیو پیشنهاد په صفت متاسف خدای د خیر دی صادقي صاحب څومره هغه خلکو چې په تیرو کې اشتباهات کړي نن در کړي چې باید نوري ونه کما نور باید وطن جوړې دو ته بوزو نور باید خلک یو والی ته ولاړ سي هغه څه وسی چې وطن جوړې نه دا چې برباد سي زکه اشتباه کوم که ته اشتباه کوي چې ارسو کې اشتباه کوي خپل اشتباهات اومني او هغه کوشش وکړي چې جبراني نه یې چې تکراري د مونږ خپل څه په خبره باندې راځم چې مخکې دی ویل چې احمد مسعود د اسرائیلو نه مرسته غوښتي دی کچېر احمد مسعود غوښتي دی بیا ارسو کې چې غوښتي زه دا هغه په کلکه غندم دا د اسلام خلاف د دین خلاف د شریعت خلاف د افغانستان څخه کار دی هر څوک چې دی دا یوازې نه مسلمان دا ملعون دی که زما پلار که زه پخپله یم په داسې وخت کې چې زه د حماس د فلسطین ځوانانو مجاهدینو قهرمانو ته سلام کوم چې بیا یو داسې سړی ته پیدا شي چې د اسلام په ضد کې د هغې نه وسلې یا کومک وغواړي د هغې نه مفاد سړی به ما په دغه سړی نه ښکاري
رازم دبر خبر بريطانيا ویلی دی چې زه د چا حمایت نه کوم یا د وسلوالو حمایت نه کوم او مخیر صاحب مهرباني وکړه چې هغې په خپله اشتباه باندې کوی شوی دی زه په دې موافقه نه یم په دې خپله اشتباه باندې اعتراف اشتباه یې منلی و امریکا کې یو پاکستانی ګوانتانامو زندان ته وړی و لس کاله تېر کړی و لس کاله وروسته ثابته شو چې دا بې ګناه ده نو محکمه ورته وویل چې تا خو بالکل صحیح ده چې پوهېږې دا بې ګناه چې تا د زندان کې دا چولی دی هغه به فکر کېږي حکومت ورته وویل چې دا لس کاله خو زه بېرته نه شم راوستلی محمد خیل صاحب تاسو له دغه تحلیل سره موافق نه ده صادقی صاحب وای کوم تحلیل چې تاسو کړی دوی اشتباه در کړی ده ځکه خو د جګړې مخالف دي نه ما خو تحلیل کې یو جهانیانو ته دغه و چې انګلیس و امریکا ته وای دغه اشتباه زه نه تاییدوم چې خارجي امریکا و انګلیس به مواد یو ډېره ښه خبره ده صادقي صاحب زه به درته یو تشریح کړم که ته حوصله ولرې یو خبره خو دا ده چې انګلیس اوس دلته خپله وایي چې د موږ وګړي د افغانستان قانون نقض کړی زه معذرت غواړم دا په طول د تاریخ کې اولین دفعه ده چې انګلیس یو لوی هیواد د افغانستان په د قوانینو په مورد کې وایي چې زه معذرت غواړم تر اوسه هیڅ تکرار شوی نه ده دا اولینه پلا ده دا ډېر ژور بحث په کار لري جناب صادقي صاحب دویم دا چې امریکا او د دې متحدین او انګلیس دا ټول په دې باندې پوه سوه چې هغه شل کلنه سرمایه ګذاري چې موږ په افغانستان کې کړې وه هغه موږ په داسې خلکو کړې چې دوه نیم تریلیونه ډالر مصرف سو ولی هیڅ اوس هغه کس نه پېژنم چې ما په چا سرمایه ګذاري کړې وه مثال 3,25,000 اردو یې جوړه کړې وه دوی مخکې لاړه اردو یې شاته ولاړه ځکه زه دا درته وایم چې د ما تحلیل په جای ده امریکا هم په دې خبره پوه سوه چې زه شل کاله پاکستان خطا وویستلم د ما پالیسي او ستراتیژي چې کومه د افغانستان په مورد کې وه هغه غلطه ثابته سوه ځکه تاسو ولیدئ دوی شل میلیونه ډالر په دغه افغانانو بیچارهو باندې انعام ټاکلی وه چې دوی کله بین لاړ شي یا څوک یې دوی ادرس راکړي موږ شل میلیونه ډالر ورکړو ولې تاسو ولیدئ چې دوی سره په دوحې کې کېناسته همدغه معنا ده چې دوی تحلیل غلط وه محمد خیل صاحب نن باید څه ډول ثابت کړي برېټانیا چې واقعا دوی د جګړې طرفداران نه او مخالف وسلوالو ملاتړ نه کوي ګورئ په مخالفینو کې دوی داسې کس نه پېژني چې هغوی باندې سرمایه ګذاري وکړي دلته داسې یو څوک نسته دي هلته که چېرته تاسو ولیدل د احمد مسعود پلار یو قهرمان و یو جنگ د شوروي په مقابل کې جنگ کړی و او زوی چې د اسرائیل نه کومک غواړي دا لکه د آزر او د ابراهیم خلیل الله داسې یو بت پرست و بت ساز و یو بت چکن و د ده زوی چې ده اوس بت ساز ده پلار یې بت چکن و دا په دې معنا ده چې داسې یو څوک انګلیس ته نه پوهېږي بل په مجموع کې لویه بازي استخباراتي له دې ځای نه تللې ده نور په افغانستان کې تاسو زمونږ دلته نږدې یو تپه لرو په نوم د تپې مرنجان دلته له لس زره نفر نه زیات کسان ووژل شول په هغه وخت کې د رباني د حکومت په وخت کې دا یو ستراتیژي سیمه وه دلته حاکمه نقطه وه دلته ډېر خلک ووژل شول افغانستان نه هم اوس دغه لوبه تللې ده افغانستان اوس نور د استخباراتو د نړۍ د استخباراتو په محوریت کې شتون نه لري بنا دا جنگ لاړه اوکراین ته امریکا یې په دوه جبهو کې ګیر کړ چې یو جبهه د اوکراین ده او بله جبهه د فلسطین مننه کوم ځاځی صاحب وخت پای ته رسیږي کوم برېټانیا وایي چې موږ په خپل هیواد کې هیڅ چا ته اجازه نه ورکوو چې هغه په افغانستان کې جګړې ته خلک هڅوي څه ډول باید اقدام وکړي که څوک دا کار کوي کوریا با چې دا کار کړی دی د اعلان کړی دی موږ نه مننه کوو موږ دا وایو چې دلته تا چې د زوی کېنولې لمسی پنجاب دا سم کا د ډیورنډ مسله ور لاړ شه موږ خو هره مسله ک تاسو دوی په هیواد کې څوک خلک جګړې ته بلکل دوی په ګوره همدغه ګوره په فرانسه کې جګ شوي وو چې موږ د داعش نه ملاتړ اعلان شوی وو یعنی دوی که چېرته دغه په سیاست ونه کړي او حقیقتو ته مخه کړي نو حقیقت دا شی ده چې د افغانستان پر خلاف او د افغانانو پر خلاف باید تاسې نور څوک پرېږدئ چې هلته حتی میټینګونه وکړي
نه چا ته وسلې ورکوي، نه چا ته اجازه ورکوي چې تاسې د خاورې نه استفاده وشي. بالکل دغه یو اصل ده. بل د امارت اسلامي نه مو غوښتنه دا کوو چې تاسې دروازې د بحث خلاصې کوي، تاسې افغان شموله خبرو ته جرګو ته مخه کوي، تاسې اقوامو سکینې، تاسې د اقوامو خبرې واوري، تاسې دوی ستونزې واوري، هغه ورته حل کوي. داسې هم نشي کېدی چې قرار ناست وی هیڅ هم نه کوم، زه بس هغه یم، امارت اسلامي یم، نه غوږ درته نسم نه غږم. زه یو ګیله لرم. تاسې مثلا ګورې، تاسې په مدیریتو کې ماموریتو کې دا به زه تاسو ته دومره ووایم چې یو کس امتیازي معاش په وزارت کې ورکړی مو ده چې بیرته کور ته لاړ ده، معاش هم اخیستی دی، بیرته راغلی دی چې تاسو خو جهاد نه ده کړی، نو د امتیازي معاشونه بیرته راوړي. ګورې، دا هر څوک چې ده د دغه اسلامي نظام پر خلاف ده، دا هر څوک چې ده دا مامورین افغانان خفه کوي. یا مثلا زه ګیره نه لرم، بعضې دوستان نه لري، تاسې هغه مجازات کوئ، منفق کوئ، دغه نه یعنی په ګیرې چې نه لري مجازات کول ملا صاحبانو ارمخت وخی. زازای صاحب وخت پای ته رسېدل ته برېټانیا وایي که څوک د افغانستان د موجوده واکمنۍ په مخالفت کې خلک هڅوي جګړې ته، موږ یې تر تحقیق لاندې راولو. کاملا دا کار باید وشي، تحقیق ورڅخه. یعنی ګورې، موږ نړیوال او د موږ سره دغه 45 کلن جګړه باید دوی ته درس ورکړی شوی وي چې تحقیق وکړي، پوښتنه وکړي چې د افغانستان پر خلاف دای ولی جنگی لغه شخص څخه باید تحقیق وشي که څنګه د سازمان نه باید تحقیق وشي، هغه نه پوښتنه شوی وشي چې اوره دغه فعالیت تا دلته وکړلو د افغانستان په ضد، دلایل راته ووایه. زه خو نړیواله یم کنه، زه خو نړیوال ټولنه یم، دلایل ته ووایه څه خبره ده. یعنی دغه دلایل باید ورک شي. یعنی موږ د نړیوالو سره، حکومت د نړیوالو سره ژبه باید پیدا کړي. موږ د نړیوالو سره چې کوم شان چې ما د دین ای ما د ملي ارزښتونو پر خلاف نه وي، هغه باید ورسره ومنو. ځازای صاحب، څه پیغام لري جګړه؟ څوک چې جګړه غواړي هغوی ته څه وایي؟ زه ټولو افغانانو ته وایم، ټول خپل درانه ولس ته وایم چې توپک لرې کوي، جګړه مه کوئ، یو بل مه وژنئ، بس ته توبې وباسئ. موږ تاسو هیڅ قهرمانی نه ده کړې غیر دغه افغان وژنه. ما تا خپل ورور وژلی ده، ما خپل بچای وژلی دی، ما خپل کلیوال وژلی دی. افغانستان یو کلی ده، د کلي کې تا دی، ما دی، دا خویندې میندې دا ټول په قبرو ژاړي. یو بیګانه ما تا نه دی وژلی. ټاپې لرې کې خلقه پرچمای کمونیست پنجاب بچای دی، روس بچای، دا کیسې لرې کې یو افغانان شي. صادقي صاحب، څو ثانیو کې څه باید وسی چې جګړه په افغانستان کې پای ته ورسیږي؟ زه دومره ویلی شم، کچېرې موږ د بحریانو پتنګ اوسېږي، دا وطن به زموږ د لاس نه اوسي. لنډه خبره دا ده، زه درته وایم، اوس هم وایم، والله هېڅ زړه مې سوزي. کچېرې منصوبین امارت اسلامي د افغانستان موجوده حکومت، موجوده نظام غواړي چې د افغانستان د جنګ، د بدبختۍ، د ناخوالۍ لمن ټولې کړي، یو لویه جرګه په پکتیا کې دې جوړې کړي، په شمالي کې دې جوړې کړي، په شمال کې، په غرب کې، په کوم هېواد کې، کومه ولایت کې، د دې خوشحالي خوښي یو لویه تجیر ووهي، دا ټول سیاسونه راوبالي، دا ټول چې مرور دي، که په حقه دي که ناحقه دي، د افغانستان دپاره، د افغانستان د بقا دپاره، د اسلام دپاره. تاسو دا وویلئ، دغه اوس پرون تقریبا نیم ساعت جناب متقي صاحب د اسماعیل خان سره د دیني اړیکې درلودې، خبرې کوله، ډېرې په درانه نوم یې یادوه. تاسو دې ولیدې چې حقاني صاحب پنجشیر ته لاړ، د احمد مسعود زوی ته په کوم نوم یاد؟ تاسو دې ولیدې چې خلیلي او د مخته چې دی همدغه خلک هغې سره جنګېدلي دي، په ډېر درانه او په ډېر په خوږه یې نوم اخلي. نو موږ ولې داسې یو کار وکړو چې خدای نخواسته که چېرې هغې راځي هغې بېرته وشي؟ مننه کوم. زه وایم چې راځي شي اجازه راکړه، هېواد ته دې راشي. ضرور خو نه دی چې حتما دې وزیر شي، وکیل شي، نورې خلک نشته. لکه موږ ډېر پاک خلک لرو، صادق خلک لرو. څنګه باید جګړه پای ته ورسیږي دایم دپاره په افغانستان کې؟
ګورې جګړه په افغانستان کې پای ته رسیدلې ده. دا بعضې متفرقه ګروپونه چې هر ګوښه کې دي، دا نه څوک د دوی نه حمایت کوي، نه دوی شاته درېږي، نو نه دوی داسې یو صبغه خلکو ته ورښکارولی شي چې زه په دغه خاطر جنګ کوم. اساسي خبره دا ده چې د افغانستان متوازن سیاست دا ډېر په جای سیاست ده، بې طرفي فعال او مثبت ده، او جهان په دې باندې پوهېږي. امریکا ته وایي تم دې ما دوستي، روسیه ته هم دې ما دوستي، هند ته هم دې ما دوستي، پاکستان چې مشروط په دې ځای دي ما هغه منافع مشروط تاسې تامین کړی ځي. زه وایم چې دغه متوازن سیاست دې تدوین سي، دا دې په یو سند کې حجت جوړ سي چې د مونږ د سیمې هېوادونه او د نړۍ هېوادونه پوزي چې آیا دغه بین المللي ستجو کې چې دوی خبرې کوي دا عملي جنبه لري که نه لري. مننه کوم محمد خیل صاحب له تاسو، زازای صاحب او صادقي صاحب. درنو لیدونکو، تاوده بحثونه پر همدې ځای پای ته رسیږي. تر راتلونکي پورې مو په خدای سپارم. څه چې مو واورېدی د میلمنو نظر و، خوشحاله اوسئ. له لیدلو مو مننه.